السلام علیکم ملګرو. بیګا په ورلڈکپ کې انڈیا بنگلادیش لا یو ډیر غټ شکست ورکړی دی او انڈیا ټیم تقریبا 80% سیمی فائنل ته کوالیفائی شو، ځکه انڈیا په سپر 8 مرحله کې ډومنی دواړه میچونه وګټل. افغانستان نه هم خپل میچ وګټلو او بنگلادیش نه هم خپل میچ وګټلو. یو آسٹریلیا سره میچ پاتې دی خو په هغه باندې به دومره غټ اثر نه پریوزي. که هغه میچ چېرې انڈیا بایلي هم نو سیمی فائنل ته کوالیفائی کېدی شي، ځکه رن ریټ هم ښه دی او دوه میچ یې پکې آلریډي ګټلي دي. بیگا چې کوم میچ بنگلادیش سره شوی دی د هغې مکمل سکورکارڈ در سره شریکوم. بنگلادیش پکې ښه پرفارمنس د کم کې لړۍ پکې د بنگلادیش د طرف ښه پرفارمنس کړی دی. انڈیا سره سکور چا کړی دی مکمل تفصیلات در سره شریکوم. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ. که تاسو چیرې سکورکارڈ لوګورئ نو انڈیا کړي دي 196 رنزونه، څلور کم 215 کلاړیان اوټ شل، اوورونه مکمل وخلی دي. بنگلادیش ورپسې یو کم 146 رنزونه کړي دي، یو سل شپږ څلوېښت رنزونه ورپسې سکړی دي، اته کلاړیان اوټ او شل ورونه مکمل دی هم وخلی دي. او انڈیا دا میچ په 50 رنزونو باندې ګټلی دی. ډیټیل سکور کارډ کچری زه کولو کوم نو انڈیا طرف روہت شرما او ویرات کوهلی ډیر ښه سټارټ ایستلی و، چې روہت شرما په 11 بالونو باندې 23 رنزونه کړي دي او ویرات کوهلی په 28 بالونو باندې 37 رنزونه کړي دي. 2.5 په 27 بالونو باندې 24 د پکې هم ښکلی اننګز وکړو. آخر کې هیټنګ شروع کړو نو بیا وشو چونکه سټارټ کې ډیر سلو لګیو. سوریا کمار 2.6 رنزونه کړي دي، اوټ شوی دی. شیوم ډوبی 24 بال 34 رنزونه، هارډک پانډیا پکې خپل اننګز کړي په 28 بالو 50 رنزونه، اجر پټیل په 50 بالو 3 رنزونه کړي دي او نټ اوټ پاتې شوی هارډک پانډیا سره. مهدی حسن سلور اورونو کې 28 وکټ یوم نه لښتلی. شاکیب دریو اورونو کې 29 یو وکټا ډیر ایکسپنسیو صابر شوی دی. 2.91 سره بالینګ کړي دی. تنظیم حسن ساکه پکې خه بالینګ کړي. سلور اورونو کې 22 اور 2 وکټ ایشتلی دي. مستفیز الرحمن سلور اورونو کې 2.50 رنزونه، ټول نه زیات ایکسپنسیو پکې دی صابر شوی دی. رشاد حسین دریو اورونو کې 3 سلويخ 2 وکټي. محمود الله دوو اورونو کې 8 وکټ یوم نه دشتلی. محمود الله پکې خبالین کړه کان میلې حاصره. بنگلاديش بیټینګ کتا سو ګورې نو بنگلاديش پسې ورپسې یو سل شپک سلويخ رنزونه کړی دي. لټنداس پکې په 10 بالو 14 رنزونه کړی. تنزید حسن پکې په 31 بالونو 29 رنزونه کړی دي. شانټو ادای چې کم سکیپر دی کپتان دی د پکې په 22 بالونو سلويخ رنزونه کړی دي. توحید هری دوه شپک بالو سلور دی او خال راوندر دی خو دی ورلڈ کپ کې نه چلې دلې. شاکب په وو بالو 11 رنزونه، محمود الله 15 بال 14 رنزونه، جاکر علي سلور بالونو یو رنز کړی دی، رشاد حسین په 10 بالونو سلور ویش، مهدی حسن په سلور بالونو 15 اور تنظیم حسن ساکب یو بال یو رنز کړی دی. د انډیا طرف ارشدیپ سنگ سلور ورونو کې 13 2 وکټې، جسپریت بومرا سلور ورونو کې 14 2 وکټې، اجر پټیل دو ورونو کې شپږ ویش، هارډک پانډیا درې ورونو کې 23 یو وکټا، جدیجا درې ورونو کړی سلور ویش رنزونه، او کلدیپ سلور ورونو کې 19 درې وکټې اشتلی دي. کلدیپ په کټولو نه خبالین کړي اکانمي لحاظ سره هم اور د وکټ لحاظ سره هم جی. نو دا مکمل سکور کارډ او بنگلاديش دا میچ په 50 رنزونو باندې بایلل دی. انډیا په 50 رنزونو باندې وګټلو. انډیا تقریبا د ورلڈ کپ سیمی فائنل د کوالیفای شو. کپ پوینټ ټیبل باندې موږ نظر واچو نو انډیا ټیم په ټاپ باندې لوګورې. دوه میچونه کړي، دواړه ګټلې دي او رن ریټ چې کم دی هغه هم پلس 2 دی جی. اوس د انډیا او د آسٹریلیا میچ پاتې دی، خو هغې نه مخکې د افغانستان او د آسٹریلیا دی. کچری افغانستان نه میچ بایلو آسٹریلیا نو بیا به د آسٹریلیا او د انڈیا چې کوم وی ګرم میچ کیږي، اور کچری افغانستان نه وګټلو آسٹریلیا نو بیا به انڈیا اور آسٹریلیا سیمی فائنل تک کوالیفائی شي اور افغانستان اور بنگلاديش په الیمینیټ شي جی. نو دا مکمل اپډیټ شو. مکمل سکور کارډ او د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.